ورا جی دلته وته وو واچه خا یو کپ پخه ک دو کپ پخه جسم را پخه دی کی وته مو او با اچه سه دا وو فول بند کی دا کولا وو دا به نو کولا وی تر سو دا جګر سٹارټ شو گرم شو کنه به زر نو کولا وی او ټول نو نو صدا دا کته یو کپ کافی جوړه کنه ځان یو ګلاس کافی جوړه دا به دې طرف ته راړې خیال له دلته به ګرمي اوپر سٹارټ شي دا ګوره بند یو ما هیټ را وځي خیال له نو کافی دل درا لگا نا مکس شو جاگ جوړه نو دا به دل درا شي دا به دز جاگ جوړه جاگ و جوړه دا ډیر پرشر د وژن ګور بغیر بجلی رستا چاک شو صحیح شو انور دی بندې ودا اپ شو لیکن ریس دا ریلیز اف څه مطلب ریلیز باندې خپل نه وایګه ما جی خو دغه دا جاگ شو دا کافی شو به کنور ته به سمره کوتي ویل به ځان پوې دا بس صحیح شو خو دا مین دا دوشه دا غنم سره نو مې سره زوناشي صحیح ده.